شروع کوم په نامه د خدای چې لوی بخښونکی او مهربانه دی د دې درنې غونډې ګران عزتمن صدر زمونږ د ثوابې ضلې صدر رحمان الله جی صاحب په سټیج ناست ډېر محترم زمونږ مرکزی جنرل سیکرټری صاحب می افتخار حسین صاحب ما سر راغلی د صوبایي کابینې غړي او په پنډال کې ناست زما ډېرو درنو مشرانو سپینګیرو همزول ورونو د ټولو نه اول خو زه د دې خپل ټول کور د عوامي نېشنل پارټۍ د هر ورکر په دې مشکور یم او ویاړ کوم په تاسو چې تاسو د شوی بجی صاحب الله دې وبخي د هغه په یاد کې په درېیم کال تاسو ټول دونه په ګڼ شمېر تعداد کې رالی زه ستاسو د ټولو مشکور یم او ستاسو باندې ویاړ کوم ګرانو وروڼو عجیبه حالات دي او د یو عجیبه دور نه زموږ ملک تیریږي چې په دې خپل ملک نظر واچو او د خپل ملک په تاریخ نظر واچو نو دا حقیقت دی چې ډېرې مسلې په دې ملک او په دې قام یا راغلي دي یا یې په زوره پرې اوستي دي خو ګرانو نورو نن زما په خیال چې پاکستان د تاریخ یو ډېر نازک دور نه روان دی او تیریږي باید دا د زمونږ یادی چې که مونږ د پاکستان خبره کوو نو د پاکستان شکل یا د پاکستان نوم په دې سیمه لراغې چې کله د دې سیمې نه انګرېز وشړلی شو ګرانو وروڼو نن خو ټول تاریخ دا شپېته یا کاله د پاکستان په جوړولو پروانولو هر چا پرې تاو کړل خو که په دې خبره مونږ واضح یو نو بیا مونږ د نورې مسلې نشته چې پاکستان د انګریز د تلو نه بغیر په وجود کې نشو راتلی نو پاکستان چې چا په وجود کې راوستی دی هغه هغه خلک دي چا چې انګریز شړلی دی او زه تاسو نه تپوس کوم تاسو ته دا علم شته چې انګریز چا شړلی ستاسو زمان نیکونو او قر نیکونو ډیره خواري کړې ده باچا خانو خدای خدمتګارو نو دا انګریز شړلې ده پاکستان جوړ کړ ګرانو وروڼو د کومې ورځ نه چې پاکستان جوړ شو په دې من ټي وي د روز دوه درې نه د ولی خان بابا خدای دې وبخي یو تقریر داسې په دې مزغو کې مې تیریږي او د نن دې حالاتو ته چې ګورم نو حقیقت دا دی چې زمونږ دا مشران زبرګان وو ډېر په وخت یې مونږ پې کړی ګرانو وروڼو نن کو مونږ په یو موقع ناست یو او زمونږ یو ګیله ده چې غله راغلي دي د نن نه کال مخکې په هر شکل چې راغلي دي خو دونه خبر یم چې غله وو او زما د عوامو مینډیټ درائے په شکل کې پټکړې دے او هغه غوړې دے ګرانو وروڼو تدې خبرې نه د انګریز پتلو کې ټولو نه لوی کردار د ووټ حق و ځکه چې تاسو ته پته ده چې په دې خاوره د مالدارو خلکو نه غریبانان ډېر زیات اوسیږي ټیک ویم کو غلط ویم نو چې کله اختیار د غریبانانو شي چې څنګه باچا خان بابا وی چې دا نه چې یا خان او یا خان بادر او یا نواب د هر غریب د هر سر د خپل ووټي نو چې حق او رائے دا د غریبانانو شو نو مشریف هم غریبانانو ته ملاویږي حکومتونه هم غریبانان کوي او ملک هم دا غریبانان چلی
تدے واضح ثبوت تدے خور لمبنے انتخاب ہو چے پسن 1937 کے ٹول خان بہادران اور نوابان دادا انگریز دا جنڈے دلان دے اترے دل بادشاہ خان بابا اور تو خدائی خدمت گار اترول زنن فخر قوم الحمدللہ داغ خدائی خدمت گار و نوسی کڑوسی ننم پدے پینڈال کے اون پاغ لار اون پاغ نظریہ بانے روان سو شو چدلتا اختیار غریبانانو تراغلو اٹولو خان بادرانو نوابانو الیکشن بیلے او خدائی خدمت گار و الیکشن ہو داغے پا نتیجہ کی سو شو چی آغا طاقتور خانان خان بادران او داغی اغا مشران اغا مجبور شو چی اغا دے دا غریب عوام خبرہ او رائے اومنی او داغی پا نتیجہ کی انگریز دا دے خورے نلال گران ارونو ولی خان بابا خبر کولا وی چی پا کور غل رازی نو اغا ردرے خبرو تا پوسکی اڑو منے تپوس کئی چی پتے کور کے چی کم مالک دے اگا ویخی کو دی دویم تپوس کئی چی دے کور کے کم مالک دے دسرا سو وسلشتاو کو نشتا اوی درین تپوس کئی چی پتے کور کے سپیشتاو کو نشتا نوی چی پا کم کور کے سپیڈیری نوی غلزان سر اخوخا وڑو کی یوسی اگا غوخا وڑو کی ایلتا پا اگا سپو تا واچائی اگا سپی پا غیرمی او غلراشی او ٹول ملک پلو بی گران رونو زدہ الفاظ و معذرت کوم خدا ننم چی دا پاکستان کم مشران پا دے حکومت کے مشری کئی دا دی کردار دا کور دا آغ سپو دے کم چی ٹول مر غوخ وڑو کی پسے گرزی دلی دی دے تا ندی کتا دے چھے مخی تصوف تی کنن عمران سر دی پرون نواز شریف سر ہو داغین مخ کی زرداری سر ہو داغین مخ کی مشرف سر ہو داغین مخ کی ہر آغا امر سر بلکہ ہر آغا سڑے چاہ سر چھے غوخ وڑو کی ہو دا سپی طول عمر امدقی غوخ وڑو کی پسے گرزی دلی او دا قوم پسر سودا کرے ملکی دا غلو تک کلو پریخی دے جگلا دی پھول خو زننم دا خبر کم از کم دیر پا خوشحالے کوم چی بادشاہ خان بابا کم سیاسی خلق پیدا کری دی او داغی بچی اگا ننم ویخ دی او بیدار دی نن پیار حسین کے دل تک اٹول راغونڈ دی نو دا خبر دی دے ٹول علم تا دیر آوازے ہی چی عوامی نیشنل پارٹی نن دا نظریے پسے والا ما سرا آغا اختیار نشتا زما واقدارانو پزور آغا اختیار اغشت دے ز سڑک لارا کسا نوکری نشم کولے خو نظریہ لرم ننم را سر دا دے پزور گونو غلط دلتا ناس دے عوامی نیشنل پارٹی عوامی نیشنل پارٹی بادشاہ خان اسفندیار ولی خان ایمن ولی خان زما دا خبر نہ مراد دا چی واکمانان دے دا ٹٹو پسور اتڑی چی دا عوامی نیشنل پارٹی نہ باغا تیار سیٹوں لی دا عوامی نیشنل پارٹی دا ورکرانو مینڈیٹ پہ پٹائی نو عوامی نیشنل پارٹی پہ ختم شی زدر تا پجار ویم چی منگ پا دے موقعوں کے پدا سے حالاتوں کے دا ایمان لرو چی پارٹی مخ کیزی پر مخ تک کئی دا ورکر تپوس کی گی ورکر بیداری کی پارٹی ختمی گی نا رس پر ازا بابا مخ کے روانے انشاءاللہ ستاسو جذبیتا سلام بابا تاسو جذبیتا سلام انشاءاللہ منگ زوانان بدر نصر قربانو ستاسو خوارے دی منگ لمکڑی دا زوانان منگ پدے عہد روتی ہو چھے انشاءاللہ خپل عمرو نبا وقف کو خودے پختنو لبا آبادی ہو سوکالی رو رہے انشاءاللہ زبردست زبردست گران رونو
باچا خان بابا بوی چې کم قوم بیداری سیلاب د خدای او آفت ته هغه په هر چا راتلی شي څوک دا نشي ویلی چې دا سیلاب په ما نشي راتلی خو هغه بوی چې کم قوم بیداری دې سیلاب ته مخه نیسي بند ورته وایي اوبو له مخه اړوي خپل کورونه ته بچ کړي کم خلک چې ودي نو سیلاب راځي او د هغې کورونه وړي بالکل سیلاب په دې ملک راغلی دی خو زمونږ دا ایمان دی چې مونږ بیدار یو مونږ ورته بندونه والی دي دا سیلاب زمونږ کورونو ته نږدې کتن نشی راتلی د دې لارې به بدلیږي دا نور خلک به ځان سره وړي خو عوامي نیشنل پارټي به انشاءالله یو نشي کومې ډرامې روانې دي ګرانو وروڼو زما خو 2 کاله عمر دی په دې 2 کاله کې چې په خبت پې شویم بس پاکستان دی او کشمیر دی او پاکستان دی او کشمیر دی او پاکستان دی او کشمیر دی او بله مسله هم ونه رېده زما د ریاست چې څونه هم د بجټ لویه حصه ده هغه د کشمیر په نوم تللې ده ټول عمر زمونږ دا تصور او زمونږ دا اندازه وه چې د کشمیر خبره څوک کولی نشي کو چا وکړه نو الحمدلله مونږ خو بیا له خیره په دفاع کې دونه بادران او دونه تکړه یو چې مونږ د جهاز بدل داسې الو چې پروس کې خلک رانیسو نو کشمیر په مونږ سره څوک څنګه خو هریان دیته یم چې هغه کومو خلکو ټول عمر د کشمیر دپاره آواز اوچت کړی دی هغه غیب دي هغه د کشمیر هغه جهاد والا خلک غیب دي خ په جارې ویم دا ډرامې دې زما حکومت نه کوي تاسو په دې ډرامو الٹا د کشمیر عوام لا او کشمیریانو لا تاوان رسوي کوډی لم کړي خبر واضح ہے او دې کې څه کو نه ویم ډیل هم کړې ده د کشمیر خبره ختمه شوې ده په کشمیر عمران خان په امریکا کې ډیل کړی دی نو زما په خیال په کشمیر چې څه تیریږي کوڅوک مودی ته ګوته نیسي چې مودی ګناهګار دی زه د مودی سر نه نه وینځم مودی بالکل ګناهګار دی خو ورسره تړلې عمران یو شان ګناهګار دی تاسو له دا اختیار چا درکړی دی چې د بل قام فیصلې دې کوي زما باچا خانی ما ته دا خی چې د کم قام مسله ده د فیصلې حق عمده هغې قام دی زه مونږ ټول عوامي نیشنل پارټي مونږ ټول پښتانه د باچا خان چې څونه پیروکار یو کشمیر کې چې چا سره ظلم کیږي د هغې ظلم خلاف یو او مظلوم سره ولاړ یو کچا باندې څوک درد رسی هغې درد کې مونږ شریک یو مونږ د عدم تشدد علمبرداران یو مونږ د تشدد ملګرتیا په یو صورت کې هم نه کوو خو تړلې ورسره دا خبره ډېر واضحه کوو چې د کشمیر مسله دې مودی او عمران نه حل کوي ځکه چې مودی او عمران حل کړه هغه حل کیږي نه پکار دې چې یو این دې ترمنځ شي او کشمیریانو ته دا حق ملو شي انتخاب دې وشي دا هر سر نه دې تپوس وشي چې آیا هغوی هندوستان سره تلل غواړي کنا هغوی پاکستان سره تلل غواړي او کنا هغوی ځان له یو آزاد ملک جوړوي دا د کشمیریانو غم دی دا زمون غم نه دی پکار دی چې دا هغوی د غم دی مونږ مرګرتیا وکړو نه کې چې دا هغوی غم دی مونږ زیات کړو څه شوې ډرامې ولې د هندوستان کومه امبسي بنده شوه یو امبسی بنده شو د هندوستان زمونږ د وزیرانو هغه تقریرونه څه شو او مونږ عمر له چغې والی دي عمر له
چې پاکستان وال خوري د خپل فورن پالیسی په وجه پاکستان کو بدنام دے یا په بدر وز دے نو د خپل فورن پالیسی په وجه نن په دې ډیل کې چې د عمران لاړو وې کده کشمیر په دې ډیل کې پاکستان ټولی دنیا ته واضح شو چې د فورن پالیسی فلاپ تا د سره یو ملک پلاره نه ځي من ټول عمر ته 70 نه لګیا یو امریکای ته کین او پاسا کین او پاسا کین او پاسا هغه امریکای خورا سره هغه چلو کړ بیا هم ځان له نوی نوی ملګري پیدا کړو چین گیم چینجر ایرونو استاسو او د پاکستان هغه گیم چینجر څه شو دې خبره نه راته رایاد شو سی پیک څه شو نن تاسو نه چینم خپه سعودی عرب سره به زما وزیر اعظم ځان ورته دونه غورځولو چې هلکه په دې وزیر اعظم اوس کې خو د دنیا ډرایوران دي خو یو کس د ګاډې چلی ته ورسره شاته کښېنه نه سیف په ډرایوینګ په خپله کوو ځکه چې خیر یې پکارو هغه ځان یې ورته دونه وغورځوو چې دې وخت ته ګوره دې موقع ته ګوره دې حالاتو ته ګوره چې هندوستان په زوره کشمیر قبضه کړو سعودی عرب ستا د موقف حمایت نه کوي سعودی عرب ښکاره ووی چې د کشمیر باندې زه د پاکستان بیانیه نه منم اماراتو چې ستا د ملک سیاست د تیرو 15-20 کالو نه د خلکو په لاسونو په جولو کې پروت دی هغې په دې حالاتو کې مودی راوغوښتو او اعلی ترین ایوارډ ورته پیش کړی شو زه نه پوهېږم ټیک ده زما ملک چې څوک چلی او یا دا کومې لوبې کوي هغې به پرې زیات خپېږي خو زما سوچ دا وایي چې موږ تباہی ته روان یو زما سوچ دا وایي چې پاکستان ته ژوند تیرول روز تر روزه ګرانېږي ځکه چې د مضبوطیا خو ماته دا د پته ولګېد مثال اوس د موږ دا خبرې نه کوو چې زه په دنیا کې شپږم یم او زه په دنیا کې پنځم یم دا هغې د پنځم او د شپږم خو موږ ته په کشمیر پته ولګېده خواریان دیتے ہیں چھ معاشی تباہ کی گو لگی آئی کل چھ پاکستان پا تاریخ کی پڑھوں منی زلے ڈمبا میں والو زولے نیو صحافی دا خبر کئی چھ ولی خان بابا نبی ما تپوسو کو اس کو پاکستان دیر مضبوط شو میزائل ور سرخ پلے را لے نوی بابا ور تا جواب کیوئے چھ یرا په دې میزایلو باندې ملکونه مضبوطېدل نو روس سره چې کومې میزایلې وې هغې د پاکستان تصور هم نشته خو وي میزایلې ملک نه بچ کوي روس به بچ شوی وي ملک کو بچ کیږي یا تباہ کیږي نو په معیشت باندې معیشت زمونږ تباہ پروت دی د غریب سړي خو به خبره نه کوم غریب خو بیا هم عجز د سختو سره سختو سره بلد خپل ژوند به په یو لاره تېروي د میډل مین څه پوزیشن دی تاسو په دې پوهیږئ چې دا کم معیشي بحران راغلی دی کال په کال به موږ کې په دنیا خلک ځي او غریبان کیږي با چې درې څلور کاله تېرېږي زموږ د خاورې 50-60 فیصده میډل کلاس په لوور کلاس ته تللي زه نه پوهېږم چې یو غریب مزدور په 1500 روپۍ روز مزدوری به خپل کور څنګه ساتي زه نه پوهېږم چې یو زمیندار پلار زمونږ خو د پښتنو الحمدلله بچي ماشاءالله د خدای نعمت ګڼو بس پرې نه وایو یو ورځ ده چې بس روان دی چې یو زمیندار پلار به په خپل درې څلورو بچو باندې تعلیم په کومه لار وایي خو ماغه دو قومی نظریه ده په دې پاکستان چې مالدار روز پر روزه مالدار او غریب روز پر روزه غریب زمونږ په دې منځ کې دا 10-20 کاله ډېر ښه تېر شو ما سره دا کسان وو ټول د نیکونو خبره کوي خان زمونږ نیکه به موږ ته کیسه کوله چې موږ به په اختر په اختر یو جوړه جامې جوړولې چېرته په اختر کې به هم پراټې خوړې دا خو د مشرانو به یاد په دې منځ کې داسې حالات راغلل چې دا غریب غریب به لږ په مړه باندې اوده کېده په دې منځ کې داسې حالات راغلل چې دا زمونږ د خاورې غریبانان به هم لږ د هغې حالاتو نه ښه وو
داسې په میاش کې چرګ خوړلې یا چرته غوښه خوړلې خو دا حکومت زه ورته خاندم وایم واپس کوری هغه د نیکونو زمانې ته م بوزي کمې کیسې چې موږ ته اورېدلې دي نو کوم دغسې روانه وه نو موږ دا چې کم دا نسل دی موږ به خپلو نوسو ته دا کیسې بیا کوو ګرانو وروڼو یو خبره د ډېره واضح وي چې دې ملک سره سم کیږي ګورې عوام یې ګناهګار نه دی غله راغلي وو موږ کې چې کم د غوښې او د پیتې مینانو هغه یې په غوښې او په پیتې ړم کړي دي او زموږ کور نه غلا کړې ده خو موږ بیدار یو موږ به انشاءالله یو وخت یو قدم د خپل سوچ نظریې فکر نه نروسته کیږو دا بله روبه موږ سره هر وخت روان یې بیا یو خبره تیریږي کله یو ته دمکي او کله بل ته دمکي زه دا آخري خبره کوم بیا به میا صاحب هم خبره کوي کله یو ته دمکي او کله بل ته دمکي زه شوما بابک صاحب شو میا صاحب سره خدا کیسه روانه وه یو ورځ دوه درې مخکې تاسو وینئ چې دانیال ته میلاو شوې ده څنګ چې زه د دې ملک واکدارانو ته دا خبره کول غواړم چې کو د عوامي نیشنل پارټۍ حکومت نمی نو زما ورکر د شلتالو لالچي نه دی ما نه نروسته کیږي نو زه ورته دا خبره ګوره ډېر پجار کوم چې کو ما ته دمکي میلاویږي یا په ما یا زما په چارور زما په مشر یا په کشر څه مسله راځي نو ګوره دا یاد ساتئ چې پښتون هغه قوم دی او بیا د باچا خان پیروکار هغه پیروکار دی چې دی به عام حالاتو کې په کور ناستي خو چې نه کله سخت وي نو هغه ملګري به ما له بار راځي او په میدان به راسره جوړېږي موږ له دې خبرو نه نه یارېږي الحمدلله موږ څلورم نسل کم عمرو کې راځو موږ د دې خبرو نه نه یارېږو باچا خانې په لار به روان یو په خپل خدای او په خپل رسول هم ایمان دی که څوک هم وجني نو زموږ په سوچ او زموږ په زده کړه موږ ته د شهادت مرګ ملاوي او دا دې دا ټول علم بیا واوري چې مسلمان یې او د باچا خان بابا پیروکاري هغه د دې مرګ نه تختی نه هغه دوا کوي چې خدایا هغه مرګ راولې چې د قام لپاره مړ شم په دې خبرو موږ نه کمیږو نه زموږ سیاست ختمیږي او نه ما نه زما قام لرې کیږي او که ستاسو دا خیالي او یا هم دا تصوري نو دا په مزغو کې کېدی زه ستاسو ټولو پښتنو ته دا علم دی چې زموږ څنګه چې موږ ته پاتې کیږي داسې د اختر مونز د غازی ګل بابا د جومات موږ ته په روایاتو کې پاتې باچا خان بابا به ته ولی خان بابا به ته زموږ مشر ملي قائد به ته اوس زه ځم دې اختر کې چې تلم ما ته وي نه بسې خطر راته رالېږلی وي نه بسې کم جومات ته چې وي مونځ نه ځي هغه جومات ته نه بل جومات ته لاړ شو خلکو سره به میلاوېږي نه ګنی وي تا ته خطره ده او څوک درته څه ونه وایي ما ورته په هغه ورځ هم وویل او زه بیا نن یې ورته بیا وایم چې دا خطرې مترې زموږ د پاره هېڅ هم نه دي کو موږ وجنې زموږ سینې تابعدارې دي مړم کې خو له دې خلکو نه موږ لرې کیږو نه د دې خلکو نه موږ جدا کیږو نه زموږ پښتو ده دا موږ ته په میراث کې پاتې دی څنګه چې ما ته د باچا خان بابا نه پاتې داسې تاسو ټولو ته د خپل پلرونو او نیکونو نه پاتې د دې باچا خانې لپاره موږ خپل سر قربانو خو انشاءالله موږ به د خپل لارې نه خوانه شو او دا ټولې خبرې تشدې لپاره دي چې موږ خبره کوو نور هیڅ نشته موږ خبره کوو کلوې کوو پجارې کوو انشاءالله تر څو چې دا خوله او دا جبه وي دغه خبره به همدغه سې کلاو او همدغه سې پجار باندې کی زه ستاسو د ټولو یو ځل بیا ډېر مشکور یم
انشاءالله تنظیمونو سره می میټینګونه شروع کړی دي ثوابه تنظیم سره می پکې پروگرام دے میاش پټاکو انشاءالله دا سه واقعې چې راځي هغه واقعو کې بخپله موجودگی کو نور زبر روان پنځه شپږ میاشتې هیڅ قسمه جلسې نه کوو انشاءالله ما بینې چې په دې خپله ټوله صوبه کې د چترال نه والا تر د وزیرستانه پورې کور په کور به په پښتنو پسې ګرځم انشاءالله جرګې به کوو مرکې به کوو ګرځو به خفه مرګري به پخلا کوو چې کم مرګري رانه په کور ناستی دا به راوچتو کم مرګري رانه پیلاری شوي دي ابا واپس پلار کوو انشاءالله تو ثوابه زمنګ د پاره د ټولو نه لوی امتحان دی زکه شربتا سریم دا ثوابه کې ما پارٹی داسې جوړو چې بیا څوک د پیسو مېسو نوم نالی بیا دا خبرې نه چې میخې کو سو کلالې نو ممبر کیږي با دا خبرې په ثوابه کې نه چې په 500 په 50 کروڑ روپے با ممبری ملاوي کی د پاچا خان بابا تور ته رسو خدای خدمتگار به اتری کی الیکشن نه وکړي انشاءالله زه د ټولو ډیر مشکور یم د تنظیمونو د سالارانو د ثوابه د مرګرو زمنګ د بادشاہ خان ټرست د منتظم د اجاز خان د پیښور نه راغلی مرګری د سعودي نه راغلی ثوابي وال پکې لګ پې جنما هغه شاته مدینه والا بابا مې مناسته د ټولو ډیر مشکور یم ان شاء الله ملاوی کو با او خپل دا جذبه او دا نظریه به مخ پړوان دی بوزو اجازت در نالم پدې شعر وی زور هسې پی غور شي چې همت ور سره مل نشي زور هسې پی غور شي چې همت ور سره مل نشي او ویرو کا غمشال شه چې تیار شي او دی بل نشي ډیره مهرباني والسلام